او ما اختارش زمن جاي سام لانه من دخس مجبوري زمن جاي دخسي نعزم عن لعبة من لازي زلاكي من دا قشاني ناسي ولا قد بريرانو نكي جسبي ناسي زمن جسي علاتي زمن على السام حراب اتوك زمن زر زغانا كي لاسي خلاص نكي دا واره کړیږي یو بل ته کړیږي د خلکو پیزارو نه دي د خلکو کپړې دي ځان اختر ولر سوا غسته زم تاسو سوچتي نه تاسو له سوکو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ هو پروگرام دې تیمو اسرا زم تاسو د اخلاص خادم الیاس سهارا قدر مندو دا وخت په شانګلې کې ما د شانګلې یو ډېر زیات خپل علاقه ده مناګو کې محمد ګل مرحوم په کور کې ناسیم که تاسو لګ د لاري دا منظر دا وخت په کیمرا باندې وګورئ نو تاسو ته جنت ښکاری تاسو سوچ باغ زګی تزي تاسو احساسات په زی چې د الله تعالی د دنیا دومره خپل ده نو چې لا جنت په سمره خپل وي الله دې زموږ تاسو د ټولو نصیب کې بیا په دې سیمه کې کمی ته چې شانګله ویلی شي او بیا په شانګله کې مناګو د ښکلاګانو هغه زانګو ده چې په دې کې انسان هر وخت د شینکو سره د چینو سره د ښایسته اوبو سره او د دې ښایسته علاقې د ښکندونو نه هر وخت مزه اخلي خو په هغه ښکلا کې د هغه ښکلا په هغه زانګو کې د محمد ګل مرحوم په کور کې ډېره زیاته توره تیاره ده منم چې دا کور اوس هم ډېر د شینکو په منځ کې دی منم چې چار چاپیره ډېره زیاته ښکلا ده خو چې په یو کور کې اته تور سری ژوند کوي او د بچیانو بیا هغه امید هم نه وي چې زه چېرته کې د دوو کالو یو ورور خوشته هغه به را لوی شي مزدوري به وکړي او د خویندو له به چېرته لوبټه راوړي چېرته بنګړي به راوړي چېرته به د مور په سر باندې څادر ور واچوي وہ خوائند بدے کور کے جون کئی یو ددی مور جون کئی یعنی ات طور سری جون کئی خود دے کا کیا نور نشتا او ددی چ کم والد سے وہ د کوئلے مزدورو په حق رسے دلے دے مختنا کو د خورینا دا خوب کے کا کئی د مور د خبرو نو مخ کے ډیره زیات جاړي شنم دی جیا سمایا څنګه ما خو له د مور سره خبریم نه دی کړی جیا دا ولی پلان می نشتی او دا دې رحمت پوری د زمون کور کې نشته نشتی ازغ سیناسو مجبور او پټې نشتی د سیناسو مجبور د زمونګه چې نه کور کې او نه سبزی او موږ د سیناسو ولګی ته گی او سار چې سکول ته زو نه روپۍ راسه یو سکول کې واړه موږ دا خبرې کوي وای تاسو روپۍ نشتی دا ټول خلک موږ ته وای او د خلکو خپل بازارونه دارسي خلکو موږ د خسي ګرځو اختر شي موږ یې سم نه او اختر شي موږ یې سم نه نو موږ د خسي مجبوري زموږ کې د خسي نه زم الله مون له دې زنا کی د خبرې ته چا خو لیدې جوړ دادونه دا اته هم نه پخپل مست کړی پخپل دې زده کړی دی دی غمونو دې دردونو ته دغه کتاب په یاد یاد کو نور څه تکلیف یې وکړ کی دا هر څه تکلیف نه راته لرګی نه راته اسم نه نساګرشتي او اسم نشتی مونږه ټول مې په مجبوری ځا سروین دلته خلکو ته پیدا چی جانه والی او صبری دا خلک هر څه ځانه خوري ماستا پای او شملی تا شروع نشته جی نه چی پلان می نشته رول می نشته ټول و خورانی او و خورانی او نه جامیشتي نه پایزارشتي د سکول ویج بیا او چی چوم کی دویم کی سکول څه تکلیف ته تا چې نشته کپڑے میں دس کول شتے اور بوٹان میں نشتے اور نور سے نشتے کپڑے شتے خو بوٹان نشتے آج اور نور کاپیاں نے پورے دی
کمپیان نشته کتابو نشته کتابو نشته کتابو نخو اسی ورکای پسکل کی کنه کمپیانی نه ورکای کمپیان ویزان علی وای او پسو کمپی وای کمپی و کمپیانی باخلی ک په دیر شاله ک 50 باندې علی او لس شلو ولا نه منی نه کاکای وای زما کمپیانی نشته د 30 روپو نه کته نه منی و کا پای دی 210 روپای دی خود درې کاکیانی نورې هم په دې کور کې سبق وایو چې چرته په کال کې د 1 روپای منافع نه راځي نو ولته په 30 روپای و کا پیانی یو و بل او بل دا به کم زینه پوره کیږي نور سکول ته تاسو څه غواړي یو بوتان نه غواړي اوچ تور بوتان غواړي اوچ تلې غشتي لاچ نو دې نور خوريان شته لاچ تاسو دې کور کې څوک د مزدوري نشته لاچ دې خوريانو کې څوک غرنه ډکه را کوځي چې ځنه خرڅه لاچ زه ته کې نشه واش په لزیته زه دوه خبرې مور سره وکم خو السلام علیکم وعلیکم کاکای خوستانه ډیر زیات یو خوبای والے خورې صدا چې تکلیفونه د کور کې زیات دی خپل ورونو سره شریک کای هغه دا خبره مو کړه چې رور نشته خو خپل خوده ډیر رونه دی لور کې د خیره سره چې بیا باغوی د دې د نوې ژوند لپاره کوشش کای موږ ته دغه په غمونو په دا کې ډوب ناسي بنې سو کې ډوب ناسي د خارجي درک نه لګي جامې بازار درک نه لګي دا واره کړي کې یو بل ته کړي کې خلکو په بازارو نه دي خلکو کپڑے دي ځان اختر ولر سو غسته زم ساسوشتینه تاسو له سوپات دنیا کې سمر ډیر غم ډیر غم زما غم امنګ د قشانی ناس یو لکه ډیرانو کې چې سپیناسي زمنګ د سیالاتی زمنګ لا سم خراب او څوک زمنګ زره زغه نه کوي لاسی خلاص نه کوي دا زمنګ عمر شو چې زمنګ یو او یو ماشوم به موږ باغ ته تمه موږ چې دی باغ شي موږ پسی برا تر شي او د خلکو ناری نه دي هغه د سی پر یاد نه کوي زمونږ د سار سوق چې نه دی یو روپې د بار ناراضي نو خلکو را سر نه الله سي خلاص کوي خلک ځان غریب علاقه کې ناسي خلک ځان بد راغل لی زمونږ په سر بس دغه کی هاو چې جون حق په لتیری یار سره مزدوري کوي چتار سره وړي کوتا او اوس موږ د قشاري ناسي زمونږ ګرځي درک نه لګي د سره سار مانی چې دایتر وړي ما شومانی په سکول کې داخلي دي د ماته په دې ورګه ولاړی موږ له پیسې راګه ما سره یو روپۍ نشي زه دیول ورکم خلکو خپل ما شومان له پیسې ورګي دی د ځخ سکړی کې خلکو ته چې کور تر راشي نو کور کې مڅ نه شي دی وړي دا هغه شانی ناسي او جاړي راته چرته یو کاس پزرونو کې تا جنم دی؟ اسما اسما از کلوی؟ بسوام کی؟ اول کی اول کی او تو بسوام کی؟ دویم کی تو تیمخ کی او دا خستان اولو یا دا کسنگا؟ من اولو یا دا ستان اولو یا دا خز جو سباوی سستا سا نشتی بس کل کی؟ بوتا می نشتی کمپیانی می نشتی تا سو کام پای لگ؟ او وستا هم لگی؟ تا لمور یا ام ندا خستی؟ ناچی دا سوای دتا؟ وی پیسی نشتی تیر کال چې تاسو سکول ته تلئ وس پاس شوئ نو دا غي کا پای د لاغشت نه چی تاسو لیکل نه کوئ ځا اځه مونږه سر چې مونږ لاغستی وي تاسو له خپل سره غشتي وي اوا دا خدای سره تم نه ډیره دعا پکار دی چې سړیو کې کنه چې تاسو له کا پای غشتي او چی یو غړه کې شوي بیا او چی اوس تر بیا نه دی غشتي نه چی ما بوالو درخه شاباس سبو یې ځین اور کور کې څه تکلیفې نشتی چنه نشتی چا نشتی او سبزی نشتی ټول تم کور کې څه سبزی لګیا غ نشتی د کاکا یو یو خبره د وجلو ده تاسو نه نیجو سمیا ته پوس می دلوې نه کو دا پکې شورو شو چې وړ نشتا سبزی نشتا دې نشته ته مې سوي بچو په کور کې څوک نه زما نه پلاشت نه مې روښتیا دا قدا الله دا تناسیونو دا هر کورور مزدوری لو کې دا او کې موږ غرور نشتی ان زما پلا په ځی پرمان تلې زما ځی نشتی زما ځی نشتی دا خسي مې په مخایوي ته سوي خورځي
مار لار مار شو ده رول منشتي خدای ورکه ورکه کی رول موږ لرا کړو هغه ته بناستی چې دې برابر لوي شي موږ له دغه کی او زی سوکوم زمینشتي خپل خبروان سره دغه نه کوي بي وسه دي جدانان دي که یو ورکه رور وي دا امید به مو چې ځه را لوي بشي الله دې رحم وکړي خوري زمي اداره د اخلاص ویل پیر پنم هغه کې ډیر داسې مسافر رونه دي زمون خويند دي په دې وطن د نن دي دا غوي د تر په داسې لکه خونتم رسته ده د کاکیان لپی د ټول نوم به خو کاپیانی والا چې د سکول کتاب روان شي پنسل سنیم ګټي بیا به راځم ډیر خوشاله به راوړو د خیره تاسو لپاره یو خر روزګار ان شاء الله چې روانو هغه رونه خويندې دوار زمندې سه دوا وته کو خدای دې خوشاله کی الله پاک دې څوک زموږ سره لاس اخلاص کوي خدای دې ډیر مال دې خدای ورکي خدای دې خوشاله کی خدای دې تاسو ټول خوشاله کی تاسو زموږ دومره دغه کو خدای پاک دې ټول مسافر خوشاله کی الله دې تاسو ټول خوشاله کی زموږ سر څوک لاس اخلاص کی الله دې ډیر مال خوندان کی الله دې خوشاله کی پاک خدای دې خدایمنو تاسو بد دلاري دا منظر هم کتلې وی چې څومره په تکلیفونو موږ خپل گاډې پرې خو دو بیا په موټر سایکل باندې رالو کیمرې پکې هم په خټو څخه کپڑے هم څخه د ډیرو سختو لارونه را تیر شو ځکه چې داسې موټر سایکل وی چې نه خو مخکې بریک کار کاو نه شاته کاو خو مقصد دا دی چې موږ په دقې ملامت یو مونږ به د واورې ته نه ګورو مونږ به باران ته نه ګورو مونږ به ورانې لارې ته نه ګورو مونږ به پیاده لارې ته نه ګورو خو تاسو هم په دې خبره به ملامت یې چې که ستاسو روزګار هر څومره کمزورې دی او ستاسو د بچي د یو وخت سړه یا توده کیږي نو په کار دا ده چې د هغې نه یوه نوڼۍ تاسو دې د یتیمواز پروګرام له جاري وساتئ او دا یو عهد وکئ چې دا تاسو چېرته ونه دروئ ځکه چې که نن موږ د مرګ د لارو مسافر یو نو صرف په دې چې شاته موږ پسې ستاسو هغه سپورټ دی او د بچي د ژوند د بدلاو هغه لالچ او هغه حیرس موږ راغستی چې دا کور به یو هفته زنګ نه ضایع کیږي ولې به ضایع کیږي نو داسې به نه کوو خوشحاله راته اوسئ کیمرا میرا بیجان سر الیاس سحر الورکه اجازت دلی اللہ پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ